یو سړی په خپله ښځه باندې بدګمانه شوی ده او فکر کې دا ورغلی دی چې هسې نه وي زما دا ښځه له چا سره جوړه نه وي یا کوم بدکاري خو به نه کوي. بالاخره په اول کې دا خبره ورته ساده ښکاره شوې ده، خو کرا د ده په دې دماغو کې دا خبره غټه شوې ده. نو ده داسې چل کړی ده چې د دې لپاره چې حقیقت معلوم کړي، نو له ښځې نه په یو شکل نه اشکال خبرې شروع کړي دي. ښځې ته ویلي چې تا ژوند پخوا مخکې له واده نه دا څنګه و؟ خو خیر دا پوښتنه جواب شوې ده. بله ورځ بیا پوښتنه کړې چې ته خو به د پردیو خلکو کره نه تلې که نه؟ نو دا ښځه هم حیرانه شوې ده چې د خاوند باندې څه چل شوی ده که نه. د پخوا وختونو د 9 کاله مخکې خبرې را یادوي. د دوی ترمنځ 9 کاله تیر شوي دي واده په مینه او محبت او ډیر صمیمانه ډول باندې په ډیر ښه طریقه باندې دا 9 کاله ژوند دوی کړی ده، په ګډه تیر کړی ده. خو بالاخره اوس د انسان د دې میړه په ذهن کې ګډوډ سوچونه او غلط تصورات د دې ښځې په اړه باندې راځي. خیر بله ورځ بیا پوښتنه ترېنه کړې ده، وایي ښځې تاسې کور ته څوک راتلل؟ خو خیر دا خبرې لږ کرا مخکې زه یوه ورځ ورته ویلې چې ګوره زه ستا خیرخوا یم، څومره ښه وخت ما د تا سره تیر کړی ده، د ما په تا باندې 100% باور او یقین ده. خو خیر ته ماته ووایه ته خو به مخکې له واده نه خو به د چا سره اړیکه نه وه، چا سره خو به جوړه نه وې، او چېرته خو به دې غلطي نه یې کړې، چېرته خو به دې داسې نه یې کړې، چېرته خو به پردیو محفلونو ته نه یې تللې، کوم ځای کې پردیو کورونو کې خو به دې چېرته شپې نه یې کړي. دا ښځې ته وایي دا خبرې داسې ګپ شپ ښکاره کېدې. صحیح شوه؟ دا ښځې وایي ما پورې خندله چې دا ته څه وایې که نه د الله بنده، ته ولې داسې خبرې کوې که نه؟ ښځه مې وایي حیرانه دریانه وه، خندل به دا خبره به په ګپ شپ کې تېره کړه. خو خیر وایي دا په دې ښځه باندې زما ورځ تر بلې شک او دا وهم نور هم زیاتېده چې هسې نه دا ښځې مخکې له واده نه چې کړي نه. بیا وایي خیر دا سوچ او فکر مې له ذهن نه کرا ختم شو، خو په دې اړه باندې مې تشویش پیدا شو چې اوس هسې نه شي چې زه خو به د پخوا غم خورم، دا ښځه داسې نه شي چې اوس د چا سره په اړیکه کې، هسې نه شي چې اوس په کوم ناروا شیانو باندې د دې سر یو زه به خبر نه یم. نو وایي داسې چل مې وکړ چې یوه ورځ په پټه مې د دې دا موبایل وکوت چې ودرې دا چا سره غږېږي، چا زنګونه ورته راوهلي دي، پیغامونه میسیجونه چا ورته رالېږلي، خو وایي هېڅ شی مې پیدا نه کړل داسې چې ما شکي کړي. خو زه وایي تر دې اندازې پورې بیا عقل شوی وم، تر دې اندازې پورې عجیبه انسان رانه جوړ شوی و که نه چې ما بیا هم د دې باوجود بیا مې هم په دې خپله ښځه باندې شک او په دې باندې مې بدګماني کوله. خیر وایي ورځې تېرېدلې، بالاخره زما دا وهم دومره زیات شو چې زه مجبوره شوم راجګ شوم او د دې ښځې په موبایل کې مې پټ یو سافټویر انسټال کړ، یو پروګرام مې پټ پکې واچاو د دې لپاره چې د دې ټولې خبرې ثبت کړي. نو بله ورځ وایي چې دا نه وه، نو ما د دې موبایل راواخیسته، د دې هغه ټول چا سره چې زنګونه وهلي وو او خبرې کړې وې هغه ټولې ما واورېدې، خو داسې هېڅ یو شی ما پکې پیدا نه کړ چې هغه زما شک او یا ګمان زیات کړي. خو زه وایي شکي انسان بس هر وخت بدګماني، هر وخت په دې فکر کې غلطې خبرې او سوچونه زما راتلل. خو خیر وایي یو ځای کې زه لاړم ملګرو سره کېناستم، هغوی وایي د یو څو بدو ښځو خبرې وکړې چې ځینې داسې ښځې دي چې هغوی له خپل خاوندانو سره خیانت کوي او بدفعلي کوي. دا بالاخره وایي زما تشویشونه او سوچونه وهمونه 100 چنده نور زیات شو. نو راغلم او وایي کور کې مې بیا هم پلټنه وکړه، خو د دې دا څومره تلیفون اړیکې چې ما ولیدلې دا له خپلې مور سره، له خپلې خور سره، له خپلې ورور سره، خپلوانو کې چې کومې ښځې د هغې سره غږېدلې وه، نور هېڅ داسې یو شی نه و. خو خیر په دې باندې هم وایي زما زړه مطمئن نه شو. بالاخره وایي ما ویلې چې هسې نه چې د کور نه د باندې چې کله دا ځي که نه، هسې نه چې هلته له چا سره الله مه کړه غلطه رابطه به لري. نو کله به چې وایي دا له کور نه راووتله زه به له لرې جینه بس دې پسې شو او تعقیبوله به مې ګرځه د خپلوانو کره به لاړه، د خپلې مور کره به لاړه. کله به چې وایي ماشومان به مکتب ته تلل هغوی سره به تنها به وو، نو هغوی سره به کله لاړه بېرته به مستقیما راوګرځېدله. کله به چې مریضه وه وایي یا به ما ته وویلې یا به خپله مور راوغوښتله، له هغې سره به شفاخانې ته لاړه بېرته به خپل کور ته راتلله. خو سبحانه وایي زما دا تشویشونه او سوچونه ورځ تر بلې زیاتېدل تر دې اندازې چې دا ښځه هم بېچارهګۍ په ما باندې پوه شوه چې دا سړي کوم تکلیف پیدا کړی ده، خو بیا هم وایي صبر او حوصله او ګزاره به یې راسره کوله. یو ورځ وایي ما دا ښځه راکېنوله او ورته ومې ویلې چې ته خدای دې ته به ما ته حقیقت وایي.
زه خو تا نور لیونی کړی او شپه ورځ هم دا سوچونه دي له هر شي نه پاتې یم او حتی زه تا ته تعقیبوم هم کله چې ته له کور نه وځې او ته چې کله له کور نه لاړه شې د پلار کره شپه ورځ زما دا سوچونه او دا فکرونه ګډوډ دي او زما ذهن ته غلط تصورات راځي ته خدای دې چې ته خو ما سره خیانت نه کړې و هغې وویل چې قسم په الله که داسې څه مشکل وي و تا له ما نه څه شی لیدلی دي که څه ثبوت لري سند لري یا کوم علامه دې هم داسې اشارتا دې هم زه ګډه وډه لیدلی یم خو ما ته ووایه ما ورته ویل چې ما خو څه لیدلي نه دي خو زما بیا هم په تا باندې شک ده چې هسې نه شي چې ته بل ما سره خیانت کوې بس وایي بیا دا ښځه راباندې پوه شوه چې دا سړی خو ما په کرارې نه پرېږدي په دې کې 1 کال 2 کاله نهایت تر 3 کالو پورې وخت تیر شو یو ورځ داسې چل وشو چې ما باندې دا شکونه دومره زیات شو چې ما دا ښځه راونیوله او ښه مې ووهله چې ومې ووهله چې ته ولې ما ته حقیقت نه وایې ته ولې ما ته حقیقت هغه قرآنونه خوړل قسمونه یې خوړل چې ګوره داسې هېڅ هم نشته ده تا ته په خپله معلومه ده دا 9 کاله تا ما سره رقم تیر کړه تا ما نه کوم هغه لیدلی د خیانت لیدلی تا له ما نه کوم ورځ داسې لیدلي چې ما له پردي چا سره معمولي خبرې هم کړي یا ورسره درېدلې نو بالاخره وایي چې ښځه مې وویله ښځې یې وویله چې یاره دې سړي سره نور صبر کول دا او ګزاره کول دا اوس بالکل ناممکنه شوې ده نو دا ښځه سمدستي ووتله له کوره او لاړه د پلار کره اوس وایي د پلار کره ناسته ده او خبره تر دې اندازې پورې رسېدلې ده چې جنجال زمونږ د کورنۍ او د هغوی د کورنۍ ترمنځ چې خبره طلاق ته رسېدلې ده دا ښځه باندې وایي زه دومره په قهر شوم چې حتی یو طلاق مې هم ورکړ چې کله مې طلاق ورکړ اوس ښځه کلکه د خپل پلار په کور کې ناسته ده او پلار ته خپل وایي مور ته خپل وایي ورور ته وایي چې دې سړي سره زه نور ژوند نشم کولی ځکه یو ورځ نه 2 ورځې دي 3 کاله په دې کې تېر شو چې شپه ورځ شکونه شپه ورځ تانې شپه ورځ بدې خبرې زما ذهن یې را ګډوډ کړی بالاخره وایي طلاق واقع شو هغه ماشومان چې هغه زموږ په کورنۍ کې وو هغه لاړل رانه چیرته لاړل د خپل بابا کره او د خپل یانۍ کره هلته پراته دي کور د کرایې له منځه لاړه ختم شو کورنۍ مې برباد شوه ښځه مې د خسر کره ناسته ده او زه دغه رقم در په دره ګرځم ګورئ ډېر داسې حالات موږ ته راځي چې په هغه کې مسافر یا هغه خلک چې ودونه یې کړي دي هغوی په خپلو ښځو باندې بدګمانه دي او شکیان دي له دې قصې نه موږ تاسو لوی عبرت اخلو که موږ تاسو کې عقل وي او هغه دا ده چې باید موږ تاسو په خپلو ښځو باندې په خپلو خویندو باندې په خپلو میندو باندې په خپلو خپلوانو باندې په خپلو همسایګانو باندې په هیڅ چا هم باید موږ تاسو بدګماني ونه کړو بدګماني کول او شک کول دا د شیطان له طرف نه دي چې کله تاسو ته راغلل اعوذ بالله وایي او سمدستي لرې کوئ لطفا ښځو ته پکار دي چې په خاوندانو باندې بدګماني او شک ونه کړي او خاوندانو ته پکار دي چې په ښځو باندې بدګماني او شک ونه کړي طرفین دواړه باید د یو بل باندې اعتماد وکړي یو بل باید باور ور باندې وکړي قسم په الله دغه بدګماني تر ټولو لوی دروغ دي تر ټولو لوی دروغ هغه دا بدګماني ده دا د نبی علیه الصلاة والسلام خبره ده موږ تاسو لپاره ګورئ بهترین معلم بهترین انسان په دې ټوله دنیا کې بهترین انسان محمد علیه الصلاة والسلام ده هغه موږ ته په هر ډګر کې په هر وخت کې ډېرې ښایسته خبرې کړي دي دا رقم بدګماني تهمتونه حتی زموږ ستاسو په مور بیبي باندې عایشه رضی الله عنها چې د نبی علیه الصلاة والسلام بیبي په هغې هم لګېدلي وو نبي علیه الصلاة والسلام د یو غیرتي انسان په څېر باندې راووت د ټولو خلکو ته اعلان وکړ دا خلک څه کوي ما بالو قوم دا خلک څه کوي تاسې زما په ناموس باندې تهمت لګوئ قسم په الله چې زه 100% په دې خپل فامیل باندې مطمئن یم او زه مکمل ښه ګمان ور باندې کوم هیڅ وخت کې هم زه په خپل فامیل باندې ګوري غلط ګمان نشم کولی نبی علیه الصلاة والسلام په خپل فامیل باندې غیرتي ولاړو د خپل فامیل نه دفاع وکړه چې زه خپل ناموس باندې هیڅ وخت کې دا ګمان لا حتی نشم کولی دا کومې خبرې چې تاسو جوړې کړي دي نو تهمت لګول یا مثلا شک کول او یا په چا باندې بدګماني کول دا په یاد ولرئ چې ګورئ دا د منافقینو صفت ده د منافقینو صفت د خپل زړه نه وباسئ په خپلو ښځو باندې ښه ګمان وکړئ بدګماني ور باندې مه کوئ په خوښۍ او خوشحالۍ باندې خپل ژوند تیر کړئ